واسمان پستورو ښکلی ښکاري نو یې ځمکه په ښکلو جنکو مزه کوینا او ته د سوات نه یې دروغ وایې ونه د رنګ سپین دی او نه د سترګې غټې دینا په د ملکن په سر بهیجو نو یې په پنجدارو سفلو ټک وخمې خونا او د ملکن د سر پلوسې ودالو سے پوسې ز پتا پسې کوما او د ملکن په سر مې خاخ کئ او یې چې د درګې خلک دعا راته کوینا او تر 400 در سره مل یم او یې نور د پخ کته الله ملشه مسافرا وکاڼې راواله سر تکیدا او یې مسافري دا پکې نشته بالښتونه ما درته ویل بار ملک ته مه ځه او یې اوس رالیږي په غم لړلي جوابونه او زما دې څه وکړل چې لاړې او یې په ځان دې اور کړل د یارانو محفلونه اواز ټیټ کوه او لورې د مور په شان هستا دا او یې دا تورنګړي زامنې پلار ته تللی دي نه او مور دې د مخ نه کوږې نه اخلي یې زه دې په دواړه مخه هر ځای ښکلوما چربانګ دې پاسې ګلاړې او خوب به بیا وکړې مینا و چربانګ دې پاسې ګلاړې او خوب به بیا وکړې مینا او بیا د باران په شپه راماشي او یې د خپو خاپونه دې بیبي لیدلې دي نه او څانګې راټیټه شه خوله راکه او یې که دروچت شوم راماته به دې کاما زه د یورپ جینکۍ څه کړم او یې چې خړه پړه پوښتنه لیلا لرما او چا راته ویل جانان دې تور دی او یا چا ظالمانو په تار کول مګلی دینا او چا راته ویل جانان دې تور دی او یما پرنا لیدلې نه دې تور ووینا او زما د هغه انداز خوښ دی او یا چې په خندا شي مخته ونیسې لاسونه نو باران وریږي کوټه ساسي او یې غریب سړی یم ماشومان سنبالوما او تور جامې واچوه یاره او یې تور جامې در سره ډېرې خون کوینا د غره په سر د ښامارو خوره او یې چې ډلې ډلې پاړوګان در خېجوما او زما د غرونو خلک خوښ وي او یې نه کبرجن وینه لفظونه ماته وینا لږ غنم درته ولاړ یم او یې د بېلتان سیلی مې ټیل ناټیل کوینا او ولم یو بل نظارې کوي و دنیا د غم ټالی وهي ورانه بشینا څومره خواږه خواږه راګورې او یې لمن دې نیسه چې زړګی در واچوما او سترګې دې مړې راواړولې او یې لکه چې زړه دې یارانې ته شوې وینا او زما په حق کافره یاره او یې د بزرګۍ قصې دې اورم خاندما او جینۍ کبالی رانا کړې او یې په پلار دې وشه د تیزابو بارانونه یو ورځ به راشي په اخبار کې په ټي وي وګورئ رنګینا او یې د ملکن د سر د پاسه ما به ځانشته په غوږینا یو ورځ به راشي په اخبار کې